باب الترغیب فی سکن المدینہ و صبر علی الوائحہ. مدینہ منورہ و مکہ مکرمہ دادوالا دا اللہ پسندیدہ مقامات دی. مسلمانان دی دیر د عزت پا نظر گوری و پکار دائے چو گوری اور دا زکر چی یو کہ دا اللہ رسول پیدا شے دے او بلتا ہجرت کرے دے پیو کے خانہ کعبہ دا او بلکہ مسجد نبوی دے دا توحید خلاف نہ دی خدا خپلا مرتبہ کی ساتل پکاری دا مکے مکرمے عزت او احترام دا مدینے نہ ڈیر دے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا توحید اور تبلیغ بنیادی زی مکہ و خلق و تنگ کا نداغت نظر کے لارو مدینی منورے تا چلارو نو آل تکے آگا زمانے کے دیر سخت و باوخ دا حدیث کم چے دے مصنف زمانگ لکرے دل تکے دا دینا خواہ حدیث سے کم دے تفصیلی آگا صحیح بخاری کے 1889 نمبر باندھ دے ادار مصنف پل پل سوچی سو جرا دغا حدیث پریخ رہ دے لکھلے آگے حدیث کے اصل کے ٹول تفصیلات تھی دا حدیث ہم دا سید عائشہ نقل لے غم دا سید عائشہ نقل لے آگے حدیث کے فرمائی سید عائشہ لما قدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم المدینہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکل مدینہ منورے تراغے وعکا ابو بکر و بلال ابو بکر و بلال رضی اللہ عنہما دیتا سخ ٹوخے او لگے تھا تب او لگے تھا تب او ٹوخے اور داغی وجہ در حدیث پاخر کی لکلی دا قالت سید عائشہ فرمائی وقدمنا المدینۃ وهي اوب ارض اللہ مونږ چې مدینه ترالو دا الله پزمک کې دا ډیره وبا والزمک وخ بیمارې پکې ډیرې وې وسو خټی کې دا الله اسباب می اللهم احکم الحاکمین دے خو سو وجه د انسانانو یاد سباز فضائی آلودگو ہو جائی فضائی آلودگی ایسے تو ہوئی آلودگی گندگی تو ہوئی فضا کے پہوا کے پزمک باندھے چمنگ میں گندگے خورو داغے دوجی بازی بیماریں پیدا کی پدے ما ڈیر تقاریر کڑو چدا ڈیران کم جماعت خواہ کے اور جماعت نشاتا ہو دے خواہ دے خواہ تا جوڑ دی پکار رائے چکم خلق د کلی کلا کرتا دھرتا دین اغیر دے دے سے انتظاموں کے اصل گندگی دادا اصل خدمت دا کرے دالر کول پکار دی نالے کے میں چھ بندی اگر سمول پکار دی اور دار کلی خلق کی دا حکومت وایا نہیں دی پکار د کلی خلق بس چل گئی تھی نالے کور نہ جوڑے تو ڈیران دے نالے سنبھال کی کر بدم نہ گند گئی دوبو گندگی ڈیراؤن نہ دغشان دزمکے دا پاس چکم پراتی دا آلودگے پیدا کئی دا بیمارے پیدا کئی اور مالا ڈیر افسوس را جی چمنگ نبی ہمنگ تو فرمائے لی تاس اوبو مگند گوے تردے پورے چ جاری ابئی دنے ابئی نہ پہ کے وہ واڑ بول اولے بول نہ کوے دا صفا پکار دی دار وقت رسکلو دا پارم پکارے دیشی سارولم پکارے دیشی لامبلولم پکارے دیشی لیکن دیکھ پل نیر بانے چوک ہو رہے گا نا نار چاہ با دا گٹر رو با نیر دا روخ کلی دا با دا بار نسوک راضی نمونگ لبا سمجھ زکا مونگ پل مسلمانان نیو خبر دا مطلب دا مونگ تا اسلام نا معلوم پا نیر برا لڑ شے دیکھ خوڑ بانے برا لڑ شے نو بوی نیخ چاہ خلق چاہی ٹول عمر تبلیغنوں کے لگئی داغی ٹول و گٹھرے با ابو طرف تھی تو تاوچہ دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا احکاموں کے کامیابی مو میں ودا با کے کامیابی نہ دا
کړه هغه سنت نه دی دا او دا حکم دی چې اوبه صاف ساتي اوبه به ګندکه نه پاک اوبه نه ګندکه تر دې فرمایي چې یو ځای کې ولاړ اوبه نه کې به متیاز نه کې ولې دا سبا شاید پیشا پکار شي تساوی پکار شي رسپی پکار شي مونږ اسلام صرف دیتے ویلې جمعات ته درځه بس مونږ کا مینس کې اسلام زمونږ د جون هر پهلو سره تړلې ده دا سه زه نشتره چلته کې د اسلام هدایت نه ای اته د نوم مسلمانۍ ده بس دا به اوس پته ولګي چې د مدینه منوره کې دا او باب ولې وا عائشہ فرمائی قدمنا المدینه ته ویا او باور دل الله قالت فقال بوتان یجری نجلن تانی مان اجنن اجنن بوتان لته کې یو وادی وا ایک به ګنده وبراتله ګنده وب چې په کم ځای راځي کراچی درل شي لانډی یو ګوره بیا پښتون علاقې یو ګوره ښه دلته به ته ووینې چې څه شی پروت دی هلته کې خو چې کله سیلاب راشي دا ګن کم خوځي خو د خلکو کورونو ته ځي نو او چې کله هوا راوالوځي نو د هوا په ذریعه باندې هغه څه بیماری چې هلته وي نا کورونو ته نه وځي دا اصل سبب دکه دی کور خوا کې ډیران چولې نه ستا به خیال ته به د خیر وځي خاوند شي او داسې کچه ډیرانونه دا کوم چې مونږ جوړو دا اوبه چرته ځي باران کیږي که نه کیږي سیلاب راځي که نه راځي دا اوبه کم خوا ځي خو ځمکې ته ځي که نه دا کم خلک چې ګز نیم کې ځان له اوبه راوباسي چې ډېر کمال دی نو ستا به خیال هغه بیماریږي نه آئے خلکو کې وا زړې تور زړې او سپین زړې او زړ زړې دا نه راځي دا سبب دغه دی دا مونږ ډېر مخکې چغې والي د الله بندګانو دا څیزونه سم کې تو کوي اوبه وسکې د بور اوبه وسکې او حل لایې چې دا ډېرانونه لرې کې چې نه لرې کوې دا یې دپاره ښه طریقه داره چې سړی دی ډېران کمځای چې وي نو هغه دې پوخ کې او پای کې دا هغه پیډلو واجی کم چې مونږ په برا په ټینکو کې چو چې اوبه دې نه ښکته نه ځي د پاسم درې د پټولو انتظام کوي چې دا د هوا په ذریعه دې ګندګې اخوا دې خوا نه ځي نو دا لکونه روپۍ چې کمې د ډاکترانو جیبونو ته ځي که نه دا بیا ختم شي دا مسلمانانو سره خپل جیب کې دا صحیح ده عائشه وویل چې دا بوتان چې کوم وو یجری نجلن دا به ګنده اوبه راوړې ګندګي به یې راوړه هغه ګندګۍ د وجه به مدینه منوره کې څومره پاک کړی دی مدینه منوره کې به آب و هوا خرابه شوه د هغې نه به تبه او ټوخی شروع شو دا چې انګریز نه دی ویلي دا څوارلس څوارلس نیم سوه کاله مخکې سید عائشه ویلی دی ام المؤمنین ویلی دی مسلمانی خوشتا نه زمونږ مسلمانی ډېره کمزورې ده هدایات کې مېله وشي نو موږ په هغې عمل نه کوو دا چې د بار نه څوک این جی او راشي نو خلک یو ډېر ښه خلک دی موږ لهدا چل وکړو موږ به پخپله سجل کړو دا زمونږ اسلام دی صفائی ستھرائی دا زمونږ اسلام دی د وبا وجه هغه دکه وه دا مخکې چې کومه کورونا تېره شوې ده دې وجه خو معلومه به وي اوس که هغه ګندګۍ وې کوم چې هغې بازارونو کې وې چینا و یا بل څوک یا بل څوک و هغه خلک خوراکونه کوي د سپو کوي د ګندګ څیزونه خوري صفائی نه وي د هغې د وجه دغه بیماری خوره شوه په ټوله دنیا کې خوره شو دا بیماری ټیک ده الله مسبب دی لیکن اسبابو کې اثر هغه چي نو مدینه منوره کې دا شی ډېر زیات و په دې وجه د بار نه کم سړی چې به راغی نو د آب هوا تبدیلۍ سره به مسله هغه ته جوړه شو نو دغې حدیث کې وایي چې کله ابوبکر او بلال باندې ته به راله ټوخی راغی نو بیا دې ته فکان ابوبکر اذا اخذت حلما یقول ابوبکر ته به کله ته به شروع شوه که نه دا به شعر وی مکه مکرمه به ورته یادېده د مکه مکرمه آب هوا ډېره صفا وه هغه وخت کې ډېره سوتره وه ویل وی کل عمرین مصبح فی اهله والموت ادنا من شراک نعله
دا هغه شعر دی او د خفګان شعر دی. موږ خو هر یو سړی په خپل کور کې را سار راویښ شو، لیکن راویښېدو سره دا بیماری دومره ده چې الموت ادنا من شراک نالی، مرگ موږ ته د خپل سپلی د ګوډیا کې نه زیات نږدې دی. یعنی سار چې پاس نه موږ وایي نن بمرو نن بمرو، دا حالت د مدینې منورې. او بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کان ذا عقل عنہ الحما، بلال رضی اللہ عنہ چې کله به داغه نه تبه لاړه، نو هغه به وویل الا لیت شعری هل ابیتن لیلۃ بواد وحولی اذخر وجلیل. دله مکی حالات بیانوي، کاش چې زه یو شپه تیره کړم د مکې په یو واده کې چې زمانه ګیر چاپیر اسخر او جلیل واخو. اسخر او جلیل دوه قسمه واخو. هغه ویل کاش چې زوس په مکه مکرمه کې وي او زمانه ګیر چاپیر دغه زمونږ معروف واخه موجود وګاس. واهل اریدن یومن میاه مجنت، مجنت یو ځای نوم دی، د هغې اوبه مشهورې وي. کاش چې زه لړ شم او مجنې نه اوبه وڅکم. وهل يبدون لي شامة وتفيل، شامة وتفيل هل تدو غرون دي، کاش چه ما ته شامة وتفيل ښکار شي. په دې باندې د انسان د خپل کلی سره هغه مینه ښکاري چې خپل کلی سره د انسان سره محبت. یو داسې کلی به وي چې هغه موږ ته ډېر لرې ښکاري او ډېر بېکاره به ښکاري، خو د هغه ځای د خلکو نه تپوس وکړه نو هغې ته خپل کلی بس کشمیر دن. دا انسانی فطرت دی چې انسان ته خپل ځمکه خپل کور خپل کلی خپل کټ خپل اسباب دا محبوبی پسند دی. نو دی ته هغه یادېدل وه او د خفګان کې به ډېر زیادېدل چې بیمار به شو دا به ډېر یادېدل، دا ګناه نه و. او دعا به کول اللهم لعن شیبه بن ربیعه و عتبه بن ربیعه و امیه بن خلف. دا د قریش او غټ غټ سرداران دي چې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم او صحابه کرام په هجرت کولو مجبور کړو. نو دا شان دشمن ته که خیریو کې دی که صاحب نشته که تا د ښکاري چې دا شیف لانی کړی دی کولی شي اجازه شته. کما خرجونا من ارضنا الی ارض الوباء، دی مونږ د خپل ملک د کعبې نه مکې نه د وبا د ملک ته راوستی یو. زمونگ سکار زمونگ مدینه ترادلو، خودی مونگا و زمونگ پیغمبر دمر تنکلل چې مونگا پا کلی پری خودو بانی مجبور شو. رسول اللہ علیہ وسلم پا خپل خوخو مدینه دن ایدلک او خلق مجبور کلو. دغشان حالات چراشی نبیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کئی دیتا ہو گو روز. زمونږ خلک غلو کوي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په باره کې. غلو دا کوي چې یو درود یې جوړ کړی او پای درود کې وایي چې دافع الولاء والوباء والمرض والقحط والالم. د خپل کورنو کې وګورئ، ستاسو کورنو کې همدا موجود دی. د یو ورکوټي کتاب دا درود به پکې، دا کتاب مه پرېږدئ کور کې. د زنانو خبر اخلي، اکثر زنانہ کہ میں جدا زڑی بڈے گا نہیں دی سردار کتابوں نے دعائے گنج العرش تے افلانے دے افلانے دے پہ کہ داس زنا موجود ہی او گناہ دے ایسے ہوئی پیغمبر بارے کے تو پوئے گے پدے باندے پیغمبر توی دافع البلائے دے مصیبت دری گئی والوبائے وبا گانے دری گئی والمرض والعلم مرض او دردوں لر گئی دا پیغمبر لر گئی. تو مسلمان تا کلمہ طیبہ ویل مدینی منورې ته چا راغی نو وبا غل لرې کړه کنه دعا یې وکړه. الله نے دعا وکړه، الله دا اختیار چاله نه دی ورکړی خپل اختیار چلے وبا گائیں لرې دی او کفر دی. قرآن سوئی چې بلا راشی مصیبت راشی نقصان راشی نو آیا پیغمبر یې لرکول شي؟ قرآن خو واضح ویل دی پیغمبر دی تو آیا
انی لام لکل نفسی نفعا ولا ضرا زد زان د پارا د نفع او د نقصان اختیار نه لرم لا کول مسلمان ده د افسوس مونږ له پدې راځي چې خلک همنده تر ډېر وي کتاب ګوري او مونږ کوي عقیده باندې کارو کې د الله باندې ګانو د خلک مشرکان ده عقیده کې ګن پروت ده کله چې یو سړی عقیده بربادي ده خو عمل نه قبلي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رسول دے بشر دے اللہ اگل خپل اختیارات ندی ورگلی دا عقیدہ دا کفر دے دا شرک دے دا چاچے دا عقیدہ یا دی پری دی کلمت طیبہ دوبارہ ہوئی لا الہ الا اللہ محمد الرسول دا غط دافع البلا ہوئی والمرض وردوئی والقحط واللم وردوئی قحطو نم لرے گئی قحط اگلر گئی قحط خبره دا باران چې نه کېدو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم باران کولې شو باران یې خو نه شو کولی او سړی راغی جمعې پر ورځ وې فرمایل چې یا رسول الله زمونږ اموال او زمونږ کلی دا برباد شو رسول الله صلی الله علیه وسلم خطبه کې لاس پورته کړل ډېر یې لاس پورته کړل او دعا یې وکړه اللهم اسقنا غیثا مغیثا هنیم مریم مریا عاجلا غیر عاجل دعا یې کړل باران نشو ورول باران الله وریخ دا خو دی کلی کې دخل کو ذہن دا چې شهید بابا باران وریخ موږ ته یاد دي چې باران بنه کې نو دا چم خلق ورال په دې سوټه واجو ده بیا ور ځان نل لري دا دی وری عجیبا عجیبا خلق دی ګیره ساتل یا مونږ کول باندې کار نه کیږي دا رستو سزونه دي اول عقیدہ سما کہ باران مانے اختیار دا اللہ دے وبال رے کول مانے اختیار دا اللہ دے مصیبت درے کول دا اللہ اختیار دے سنگ چرا وستل دا دے دا اللہ دی دا رنگے دا دیل رے کول دا اللہ دے اس دا توا دا ٹوخے دا مصیبتونا دا بسوک لرے گئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ نے دعا کر مدینه منوره سره مینا پیدا کول هغه د الله نه دعا کوي د دې لپاره دمونه ممونه نه ښه چې دمو واچو فلان کې ځای کې واده کوم اوسو کې راکوي نه څه چل را لوګه څه چل کوم الله نه غواړه دا دې خلقو کې دا مرض دی هر کار چې کم دی او په دمونو باندې کوي ګرځي به مولانو پسې او مولا پیسې کوي هغه پیسې اخلي شل شل ذرا پنځیش پنځیش ذرا خلق اخلی روپے ابھی زبا دا چلو کم او دا چل بو کم تو خدای ایسا دا دعوی خو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هم نشی گولے ناول دا مدینی منور سرا دا صحابہ اکرام و مینہ اغیر اپارا دا اللہ رسول دعا کئی اگر نشی پیدا کولے مینہ مینہ اللہ پیدا کئی ان الذين امنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا قران مجید کی ایت ہے کم کسان چری ایمان لری نیک اعمال کی اللہ ولدی پمینس کی مینا پیدا کی مینا پیدا کول دا اللہ کار دے تا ویژن کار نہ دے پدای غلامے پیدا کی مینا پیدا پیدا کی مینا پیدا کول دا اللہ فعل لے انسان کار نہ دے اللہم حبب الینا المدینہ کحبنا مکہ یا اللہ مونگتا مدینہ منورہ دا سے محبوب کے پسندیدہ کی لکا سنگ چے زمونگا مکہ سر مینا دا دا اللہ رسول دعا کی دانے کی جی بس چور رائٹ و مادا کارو کو دا کارا الوحیت تیرا او اشد بلکہ د مکے نه زیات مینخ کنه یا الله زمونږ مینا مدینه سره د مکے مقابله کې سیوا کې دا په دی وجه وای چې صحابه کرام زلو لګي مکے مدینه منوره سره به بل دعا وکړه دا یو خدا استوګ نه لپاره وکړه پسندیدګی لپاره وکړه بلې دا وکړه چ اللهم بارک لنا فی سائنا و فی مدنا اللہ زمون پسا او پمت کی مغمخ ویلی ودا
پیمانې تول پیمانې دی سا اومد کې زمونږ برکت واځي او ما تاسو ویلو چې سا اومد کې برکت رزق کې برکت په حلال خورې راځي په حرام خورې نه راځي نا په تول کې کمی سره مصیبت راځي مکیال او میزان کې چې خلک روانه وکي نو د شعیب علیه السلام د قوم غوند عذاب پر راځي دا زمونږ ټول کار دغه برباد کړل چې نا په تول کې ته یو قصاب نه یوازې هر ځای کې ته یو شیواله یو کیلو ابیبل دکاندار باندې وتل نو دا پته ولګي چې دا کیلو دی کنه څومره کم دی عجیبا عجیبا نخری وسره گئی خلق دا سبب دے دے خبرے چې زمونږ رزق تنگی زمونږ کورونو کې عام طور دلتا کہ ہم سر نور سے نشتے رہے زمونږ خزے پی خرسی زرانہ پی خرسی نا پیو کہ وہ بو چتاوا چولے دا خو سیر پی نشو گنا پو بکی وہ بشوے نا ناپ تول کے کمینا دے اول نقصان داو کو چتا غیب ابو قیمت تے تعالی اللہ سے در کلے ہوئے کنا کوئی نہیں روخ کلے ہوئے نا دے خر سے کلے پیغا نا پیو پا قیمت تے خر سے کلے زمونگا منا ظالمان سوکستا نا او مانے جے مونگ ظالمان دے کن یہ دخپل رو نا دخپل کلیوال بانے مونگا او بخر سو نا دا جے زمونگ لاز کے اختیار راشی دے ٹولے پاکستان راشی دے ٹولے صوبے راشی بیا مونگ سکو خبر دا دے بنیادی طور مونگا کہ ہر سڑے مجرم دے خود اخپل وس مطابق ہر سڑے دخپل وس مطابق زیادے گئی پبل باندھے چسنگ بگوں دا گڈن کول دا ملاوٹ کول دا دوکے کول خرید و فروخ کے پدے باندھے رزق کمی گی پدے سے واقعی گی نا مجھے لڑے خلق رہا ہی یہ استاد یہ دوارا دو ہے چی دکان میں خچلی زورتیم دکان چلے دو ہے یہ دوارا بس گٹا کما کوا ناپ تول صحیح گو چتا گٹا کما کیا و ناپ تول دی صحیح نو تابانے با گاگ دیری یو سڑے چے لس من اسیز پا شل رو دے گو باسی نو تبے بیا پا یو رس کو باسی نو ستا فیضہ بڑی ری گن تبا سبا نور روڑے بروز بنور روڑے بروز بنور روڑے اگا یو با آگے شلو تا لس و تا شل رو دے ناستے دے حصول لگ رہی تا معاشیات حصول لگ رہی دے اقتصاد حصول لگ رہی دیانتداری بنیادی چیز دے پدی کلی کی داخل دکاندار نو ڈیر ہی خلق بے اور شو گرا پلانے رے کا پلانے رے چا پلانے بون بیا و سوگنا ور لگ پے گو نور سنو صرف دغا وچ ناپ تول کے گمے نے واڑ رٹل لی دو نمبر شی ور کول لی انسان دے خپل اعتماد پیدا کی چ اعتماد پیدا شی نو ستا ارسب ٹک ٹاک شی رزق بڑی ڈیر شی فراہ وش دا دعا اصل کے دغه د پارم ده وصحح حالنا او یا الله دا مدینه مونږ د پار صحیح کې انشی وکول بخلا الله نے سوال کی ربا تی مونږ له صحیح کې وانقل حماها الى الجحفا او د دې دا تب چې کم دا دا جحفه ته ولې تاسو به جحفه سو ګناه کړه جحفه کې مشرکان جو فقے مشرکان آغا مشرکان چاہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جانی دشمنان یا اللہ داغی پسے لے گا جاتا وقت منگ دے بیگم آگا دے حدیث کے آغا دعا گان منگ تو خود لے چاہے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مدینے منورے دا پارک لے انکہ دا مسلمانان آگے سے رمینہ دا نو دا دا دعا گان اثر دے سفر مائی اصل حدیث کم چیز مونگا دے قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہم حبب الینا المدینہ کما حببت الینا مکہ او اشد دا آخری ٹکڑا بس دلی گلے دا دا اردن با تفصیل چما دا آگے والا حدیث ہوئے دا پرے خیرے دا کم تفصیلی حدیث چیرے دا صحیح بخاری کے دو زائے لی گلے یا اللہ مونگتا مدینہ دا سے خواہ کے لکا سنگ چیتا مونگتا مکہ خواہ کلے دا بلکہ دا آگے نمز جاتا وَنْقُلْ حُمَّاهَا حُمَا تَبِتَ وَيْخ بعد خلق تَبِتَ کنزل گئی تَبِتَ کنزل مکوے حدیث کے من عراغ لے دینا تَبِتَ کنزل مکوے تبا کی پکار آئی چھے انسان خوراک کم کی او دوبو پٹے دا کپڑے
نہ چوڑ کڑے شوی چ سڑے پتندی او بو تلو با نیو لگی نہ تب زر کو جی گی با احتیاطی تدبیر پکار دے بس ان سوا و وای دا ورا گلی دا نو دا و وای تا بعد دے علاج پکار دے دا پدمنو دردونو نہ کی گی بس ہر شے پدم درد کرے دے علاج پکار دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دی ما جعل اللہ دان الا جعل له دوان دا سی بیماری نہیں سنے چا اللہ دا غی علاج نہیں پیدا کرے دا ہرے بیمار ہے علاجی علاج خلق پی دا دم درود انکار نہ کو مونگ خدا بس دیتا نا سی جی بس دا پیسے سر نہ ہو گئی نہ چرتے انجیکشن لگئی نہ ڈاکٹر لدی نہ حاکم لدی نہ طبیب لدی ہر سے جگہ ہم نے پدمن والے خگئی ہر سے پدمن نہ خگئی اللہ رب العزت باعث ظلم دا پارا علاج تجویز کر رہے علاج قول پکاری ونقل حماہ الی الجحفا اور دے حما چی کم دا تبا دا تو لے گی جحفے تا اللہم مبارک لنا فی مدنا وسائنا یا اللہ زمانگ پا مد و زمانگ پا سا کے برکت واجے حدیث کے باب سر چی کم تعلقو ناغد آو چی مدینی منور سر دے انسان مینہ پیدا کی التا استوگ نلے ترغیب ورکی دغا حدیث نو چې د دې ملک نه ډېر شي خلق تللی دي مدینه منوره کې واستوګ نه کوله ډېر شي دا سری چې هغه ته مهاجر مدنی وای کله کله حالت نه راغلی هم دي او ډېر دا سری چې مکه ته تللی دي د هندستان ډېر شي علما مکه مکرمه کې دفن دي فلان کې مکی فلان کې مکی حالت کې دی یو مدرسه هم ده د هندستان د علما مکه مکرمه کې سمسته یو مدرسه مدینہ منورہ کے ہم دغه وټول جانب ته دی مدارس او سمشتل زوی نه امشتا لیکن دای ته کوم قومي به زائد دار بو ناغه دای چری بل چاله ترقی نه ور گئی دا یو مزاج دی پخپل کلی کې اغي بل چاله ترقی نه ور گئی متاسو ور کوي سم دا فدری مسله خپل کلی کې سړی د بار نه راغلی سړی ترقی نه ور گئی دا چا فطرت ده وی داغه نو سلا اخلي پر دې خپل نو والا نو بار کې دا چون کې دینی مسله وا ینه د دین شاعت نو دین په شاعت کې بیا د کلی و بار نه غنا ا کول پکاره نو باپ کې مونته ترغیب ده غره او دې کې دا خیر اتا چې په دې کې انسان ته ست تکالیف رسی کنه نغره برداشت کوي قول قولی هذا استغفر الله.